په زړګي چې مې راخورو بنیادمه په زړګي چې مې راخورو بنیادمه د ناکام مینې شورو بنیادمه مننه ما دی تاب د حسن نه لرو صاحبا ما دی تاب د حسن نه لرو صاحبا ستا په حسن کې لوی زورو بنیادمه مننه او زما واړه تکبیرونه ستا په لورو زما واړه تکبیرونه ستا په لورو خو چې ستا نیت په کوم لورو بنیادمه ډیره مننه زما واړه تکبیرونه ستا په لورو خو چې ستا نیت په کوم لورو بنیادمه او بل شعر دی چې د آدم بچی سرکش په دې ښار کې د آدم بچی سرکش په دې ښار کې د هوا د لور مخ تورو بنیادمه ډیره مننه د آدم بچی سرکش په دې ښار کې د هوا د لور مخ تورو بنیادمه او د وخت د نزاکت می مخ تور نشو ملګرو د وخت د نزاکت می مخ تور نشو ملګرو د وخت د نزاکت می زړه سکورو بنیادمه ډیر مننه او دا وړو کې شان نظم دی المیا د دې مکرو د پری ود دنیا نه چې بهر شم لاړ شم لری په صحرا کې چرته کې نه مې آوازې د ارمان چلی ته سر کم د ارمان په چلی څملم بیا په دې چلی کې ډوب شم درد او څړی کې ترې بهر کم د ارمان چلی ته سر کړم د ارمان په چلی څملم بیا په دې چلی کې ډوب شم درد او څړی کې ترې بهر کم بیا د دینه یو پن جوړ کړم را په سر کړم روان شم زه لکھل ری چلاړ شم زمکه وکنم او کینم دغه واړه تکلیفونه آل تخخ کړم واپس شم زه لکھ لری چلاړ شم دغه واړه تکلیفونه زه لکھ لری چلاړ شم زمکه وکنم او کینم دغه واړه تکلیفونه آل تخخ کړم واپس شم زه چې بیر تکل راشم دارمان چلې مینوي زه چې بیر تکل راشم دارمان چلې مینوي توربان حل ته میشتوي خپل زوزات پکې پیدا کی دارمان په مری ناس وی دارمان په مری ناس وی دارمان وینې بهيږي دارمان وینې بهيږي ډېر مننه